تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. د هلمند د ناوې ولسوالۍ د سقوط په اړه باندې ضد او نقیص راپورونه خپرېږي. په ولسي جرګه کې د هلمند خلکو استازی عبدالودود پوپل رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې ناوې ولسوالۍ سقوط شوې ده او د دې ولسوالۍ د امنیه قمندان احمد شاه سلیم هم پکې وژل شوی ده. احمد شاه سلیم د عبدالودود پوپل ورور و. تر اوسه پورې د هلمند چارواکو په دې اړه باندې څه نه دي ویلي، اما د هلمند د والي ویاند عمر ځواک له رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې درې تنه پولیس د ښاغلي احمد شاه سالم په ګډون باندې وژل شوي دي، اما د ولسوالۍ د سقوط خبره دی نه تاویدی وي. وسوالو طالبانو د ناوې ولسوالۍ د نیولو ادعا کړې ده، ویلي دي چې دغه ولسوالۍ نیول شوې ده. د هلمند ناوې ولسوالۍ سقوط خبره په داسې حال کې مطرح کیږي چې دغلته له څلورو ورځو راهیسې ډېره سخته او شدیده جګړه روانه ده. د طالبانو د سرې قطې تر نامه لاندې چې کومه قطه وسلواله قطه ده او ضربتي قطه هم دې ته وایي، دوی په ناوې ولسوالۍ باندې برید کړی ده، وایي چې موږ دا ولسوالۍ نیولې ده. دا چې واقعا د ناوې ولسوالۍ سقوط شوې ده او که نه ده سقوط شوې، او که سقوط شوې وي د سقوط عوامل او دلایل څه کېدلی شي، او مرکز لښکرګاه څومره تر جدي خطر لاندې ده، آیا د لښکرګاه د سقوط ویره هم شته او که نه. دا په داسې حال کې ده چې نن د راپورونو په اساس باندې د کندوز ولایت یا د کندوز ښار هم سقوط کړی ده. که حالت دغسې روان وي، خپله لښکرګاه څومره د سقوط له ویرې سره مخامخ ده. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی حاجي محمد هاشم الکوزی په مشرانو جرګه کې د هلمند خلکو استازی راسره بحث کړي. الکوزی صاحب، ډېر ښه راغلاست، په خیر راغلاست. ستاسو معلومات څه دي؟ ناوه سقوط شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در ټولو مخکې د تاسو ته، د کابل نیوز تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته سلام وړاندې کوم. در ټولو مخکې د هلمند ولایت د یو غښتلي کارمان قومندان ښاغلي شهید احمد شاه خان ته د خپل خدای جل جلاله د درباره څخه جنت فردوس غواړو، او د ده کورنۍ ته صبر جمیل غواړو، او د ده د کورنۍ سره موږ په غم شریکان یو، او دا د ټول هلمند غم و. بیا خصوصا هغه نن لپاره چې د یوې کورنۍ په شهادت رسېدلې د مې ده آن د مین د عمله سه، د هغو کورنۍ په غم موږ ورسره شریکان یو. الله جل جلاله دې غم وبخشي، او خدای دې په هلمند کې هغه شهیدان چې په دې وروستیو کې خپل سر قرباني کړي د هلمند د ساتنګې دپاره، او د افغانستان په هر ګوټ کې چې خپل سرونه قرباني کړي، ټولو ته دعا کوو الله تعالی جل جلاله دې وبخشي. واقعنم چې د هلمند ولایت کې جګړه د ډېر رئیس سره روانه ده، او موږ د مرکزی دولت سره د هلمند مشکلات په وارو شریک کړي دي چې په هلمند کې ستونزې دي، په هلمند کې مشکلات دي، په هلمند کې ناخوالې دي. خو دې مرکزی دولت خصوصا جناب رئیس صاحب جمهور د مرکزی دولت په توجه باندې مفصل خبرې وکړو، اما تاسو چې د هغه ولایت استازیتوب کوئ، ستاسو معلومات څه دي؟ هلته مو په هلمند کې اړیکه نیولې ده، ناوه واقعا سقوط ده او که نه؟ د هلمند په ولایت کې د خانشین ولسوالۍ سقوط کړی دي، او د ناوې ولسوالۍ چې دا اوس د پوپل صاحب سره ناست او د هلمند ولایت د ډیرو دوستانو سره هم تماس نیولی دی. د ناوې ولسوالۍ ټول پولیس چلته وه، 120 نفره ملي پولیس هلته موجود وه. د هغو د جملې څخه 16 که 15 نفر ژوندي راوتلي دي، نور ټول یا په شهادت رسېدلي دي او یا ټول ژوندي ټینګ کړي دي. زموږ د وردو څو نازنامه او څو د وردو سرتیري په یو ځای کې پاته دي، هغه ماسره دي، د هغو برخلیک هم دروسه نه دی معلوم چې ژوندي یې ټینګ کړي دي، شهیدان دي او څنګه دي. خو ولسوالۍ د طالبانو منګولو ته لوېدلې ده، او د هلمند ډېرې سیمې نور هم د طالبانو منګولو ته وسپیالن لوېدلې دي. د مرجي ولسوالۍ کومه لار چې وه، د تریخ ناور او د کیمپ په منځ کې، هغه بنده ده. د ندالي ولسوالۍ چې کومه لارې وه، هغه د درایی پر سیمه باندې، او دلته د جم د پوستې سره دا بنده ده. او زموږ هغه سرتیری چې په ځینو ولسوالیو کې وه، ټوله کلابند پاته دي. جګړه راغله اوس د ښار په څنډو کې، اوس جګړه روانه ده، په بولان کې هلته جګړه روانه ده. او زموږ سرتیری او زموږ هغه نظامیان چې هلته د خاورې د ساتنې دپاره خپل سر قربانوي، د هغو د مړانې څخه موږ مننه کوو. خو ځینې غفلت ته وظیفې چې چا کړی دی، د امنیه قمندان د وژل کېدو د ښاغلي احمد شاه سلیم چې تاسې مخکې یادونه وکړله، واقعا خلک وایي چې دا ډېر غښتلی قمندان و. د ناوې ولسوالۍ له ده هم شهید شوی دی، او له ده سره نور پولیس هم وژل شوي. د ناوې ولسوالۍ ښاغلی قمندان واقعا هم چې دا یوازې د ناوې د ساتنګې دپاره نه و، دا د هلمند په هر ولسوالۍ کې چې جنګ وایي، او د هلمند په هر ولسوالۍ کې چې مشکلات وایي، د قمندان صاحب شهید احمد شاه خان
هغه ځای کې ته ځان رساوه او د هغو پولیسو اردو او د هغه خلکو سره یې کومک کاوه د خپل هلمند د ساتنګې دپاره د خپل خاورې د ساتنګې دپاره د هرې ولسوالۍ دپاره دی چمتو او د هلمند په هرې ولسوالۍ کې وظیفه اجرا کړې ده او د ده په مرګ او د ده په شهادت موږ ډېر غمجن یو او د هلمند ولسونه ډېر په غمجن دي ولې موږ چې پخوا کومې خبرې کولې موږ به د مچا په کې وژل شوی دی او نه پولیس هم د ده یو بل د ورور زوی و هغه هم ورسره شهید شوی دی او ځینې مالي پولیسو ته په شهادت رسېدلي دي ملي پولیس په شهادت رسېدلي دي تقریبا 16 جسدونه چې دوی نن راایستلي دي هغه د شهید احمدشاه خان سره یو ځای هغه لشکرګاه ته راانتقال کړي دي 16 عمر ځواک وایي چې درې پولیس نه دا د عمر ځواک خبرې نه دي نه دا د پسخان خبرې دي دا زموږ شهیدان دي دا موږ د خپل شهیدانو پر سر باندې نه چا سره معامله کولی شو نه د چا موقف په دې باندې موږ خوندي ساتلی شو او 18 نفره شهیدان چې مالي پولیس او ملي پولیس دي هغه هسپیالونه مالې ته پاته دي چې دا خپل د ودود پوپل چې هغه خپله د احمدشاه خان ورور دی او هغه د هغه سربازانو سره په تماس کې دا دقیق او مستحق راپور دی او دا خلک دلته په شهادت رسېدلي دي او د ځینو مالي پولیسو او اردوی ملي او د عامه نظم سرتیري چې وه د هغو برخلیک تر اوسه نه دی معلوم چې هغه آیا دښمن ژوندي ټینګ کړي دي او پر کومه خوا تللي دي هم نسته په ساحه کې. سید الکوزی صاحب په دې عواملو باندې حداقل ما او تا دلته بیخي زیات بحثونه کړي دي چې په هلمند کې هماهنګي نشته، په هلمند کې چارواکي په فساد کې ښکېل دي، هلمند کې دا ناوه ولې سقوط شوله، د ناوې د سقوط دلایل څه دي او دا ناوه څومره ستراتیژیک موقعیت د پلاکرګه باندې څومره تاثیر کولی شي؟ د ناوې ولسوالۍ د هلمند لپاره دا یو داسې ولسوالۍ وه چې یو لس ځواک یعنی د هلمند د چارواکو لپاره دا یو ولسي ځواک ولسوالۍ وه. د ناوې ولسونه د ناوې خلک تل عمر د دې دولت سره همکاره پاتې سوي دي او د دې دولت سره یې خپل همکاري جاري ساتلې وه. دا ولسوالۍ په ښار پسې مشتې ولسوالۍ ده، دا په ښاروالۍ پسې مشتې ولسوالۍ ده او دا د دې ولسوالۍ نوم د سولې د سمبول په نامه ولسوالۍ وه. نو دې ولسوالۍ ته چې به هر دوست هر وکیل هر مسافر میلمه چې به راتئ د هلمند چارواکو به د تفریح دپاره یا د خوشحالۍ د ساتیري دپاره به د ناوې ولسوالۍ ته بیول. د ناوې ولسوالۍ د زموږ د ځینو چارواکو د عمله چې هغو هلته د ښاغلي شهید احمدشاه خان پسې په یوه نامه او بل نامه خبرې هم پسې کولې او د ده د دغه کارمانۍ او د ده د وطن د ساتنګې احترام او عزت یې نه درلودی چې تل مدام یې دی نه تشویقاوه یې نه او تل مدام یې نورې تبلیغاتي خبرې هم په ده پسې کولې. د ناوې ولسوالۍ کې چې دا څلور ورځې کومه شدیده جګړه روانه ده زموږ مسؤلینو دوی ته کومک ور ونه رساوه، تازه نفس خلک یې نه ور ورسول او خپله د جناب رئیس صاحب جمهور سره د ډاکټر اشرف غني احمدزي سره پرون ماخوستن پر 15 بجې باندې ما ملاقات درلودې سره زموږ د سنا د مجلس ټول آیات ادارې هم راسره وو چې د بروکسل د کنفرانس لپاره یا د غونډې لپاره څه تدابیر او څه مشورې غوښتلې. ما ورته وویل جناب رئیس صاحب جمهور ما ته بروکسل یا هغه غونډې یا هغه لاسته راوړنې مهمې نه دي، ما ته حوال د خپل ولس ژوند ژغورل یعنی هلمند راوژغوره، زما خلک راوژغوره، زما احمدشا دې نه مري، زما نور پولیسو افسران دې نه مري، دا مرګ خو د الله په لاس کې دی، خو بیا مې ثواب غواړي. کومک ور ورسوه، ناوې ته کومک ور ورسوه، مرجی و ندالي ته کومک ور ورسوه، لشکرګاه ته کومک ور ورسوه. ما ته دې بروکسل دا په در نه خوري چې زما خلک ګرده مري، چې زما سیاسري ګردې کونډیانې، چې زما سپین ږیرې ګرده بې اولاد وي، چې زما د زانګو ماشومان په شهادت رسېږي، زما ښځې بې عزته کېږي. ستا د بروکسل غونډه ماته کومه ګټه کوي؟ د جناب رئیس صاحب جمهور د خوا څخه یوه خبره زه بښنه غواړم، د هلمند د والي ویاندو مرګ ځواک نه یوازې چې دا نه مني چې د هلمند د ناوې ولسوالۍ سقوط شوی ده، بلکې دا هم وایي چې هلته تازه دمي سرتیر رسېدلي دي. موږ چې د سارا سره زه دوی په زه په تماس کې یم، هلته د دوم یوازې د دوم سیمپ د شاوري شاکر په نامه او تاولا په نامه چې هغه بیا د اولي یوازې هلته یو سیمپ دی، د هغه مسؤول دی او ځینې نور خلک ورسره کول د کومک لپاره ورستول. خو زموږ هغه شهیدان چې هغه خپل د ناوې د پرسونل له خوا څخه 12 بجو ته راوېستل شول او کومک به شاید چې د رود غاړې ته ورغلی د ناوې سره ریک پروتین او د ریک پر غاړه باندې یا د بوغرا پر غاړه باندې به دوی ولاړې، هلته هېڅ دښمن نسته، شنې سایه د دوی نسي ورشوه کېدلی. خو موږ پر دوی باندې دا غږ کوو چې هلمند نور د دغسې مشکلات سره د کندوز په شان یې مه کوئ چې اوس موږ کندوز هغه د هغه مسؤلینو چې هغو غلط راپور و جناب رئیس صاحب جمهور ته ورکاوه یا جناب رئیس صاحب اجرایه ته ورکاوه یا وزیرانو یا مسؤلینو ته ورکاوه هغه نه نه دی.
ده کندوز ولایت یو امنیتی ملی ریاست پاته دی او یو د ولایت ودانی پاته ده نور امنیه کماندانی او ټول اوزی او ټول سیمپونو او ټول پوسټې د طالبان منګولو ته ولیدل نو موږ دوی باندې دا ژغ کوو چې ما دوی ورځې مخکې وویل چې د هلمند د طالبانو والی ملا مادری منان او ملا سلام د کندوز والی دوی په مخابرو کې تماس نیولی چې باید موږ تاسو یو ځای املا وکړو او یو ځای دواړه ولایتو ته سکوت ورکړو دغه موضوع ما در مسؤلینو او در چارواکو پورې رسولی ده چې دواړه والیان ځله په تماس کې دي دا دواړه د ملا اختر محمد منصور خلک دي او دا د یوه ګوند خلک په یو وخت دوی املا کوي هغه د کندوز سکوت سو هلمند هم چې نن به وکړي سبا به وکړي که چیرې سرتیرې ورونه رسېږي تازه نفس خلک ور ونه رسېږي د هلمند ولایت هم د سکوت سره مخامخ کېږي نو تاسو وایئ چې هلته مسؤلین چې کوم دي د ولایتي ادارې مسؤلین چې کوم دي هغه هم خلکو ته دروغ وایي او هم وزیرانو ته یا مرکز ته دروغ وایي دا د دوی د دروغو د امله چې رئیس جمهور ته ما برای ویل هغه ول والي او د هلمند مسؤلینو ما ته ویلي دي چې ټولو ته به موږ ډوډۍ ورسوو او ټولو ته به کومک کوو امکانات به موږ د دوی په اختیار کې ورکړو نو د دوی ډوډۍ و رسېدل دغه سول چې د مچا جسد او د ده لش صرف کور ته راواستول سو دغه یې کومک سو ولسوالۍ د لاسه ورکړه او په تریخ ناور کې چې هلته ډېر پولیس ته اوسته نازنامې 15 شل نفره شهیدان هلته پراته دي نه نفره هلته طالبانو ته تسلیم سوي دي په زرغونو کلي کې هلته موږ شهیدان لرو هلته ځینې خلک طالبانو ته تسلیم سوي دي هلته په ندالي کې ځینې پوستې طالبانو ولې ژوندي ټینګ کړي 4 شپې ډوډۍ نه وه هلته د یو قمندان دی چې هغه تللی طالبان یې نن ګلان ور په غاړه کړي وه چې ګرده راسې موږ ته تسلیم سه چې تاسې واست موږ هغه درسره کوو په هلمند کې جګړه اوس ولس ته دولت سره جنګېږي دغه ولس چې هغه د طالبانو تر چاړه لاندې دی هغه سیمې چې طالبان خپل در حاکمیت لاندې نیولی دي نن هغه ولس د حکومت پر ضد باندې راپورته کړی دي هغه حکومت که په زور وي که په رضا وي که د ده خوښه وي که ناخوښه وي نن یې د حکومت پر ضد باندې جنګوي حکومت هغه سیمې پاته دي چې صرف هغه د حکومت سره یا د بازار دوکانداران دي او یا هغه خلک دي چې خپل د کورنۍ خلک یې په دې حکومت کې قرباني کړي یا ورور شهید سوی دي یا د اکا زوی شهید سوی دي یا د ماما زوی شهید سوی دي هغه راغلي دي لشکرګاه ته په لشکرګاه کې پراته دي نور ټولې کلي او بانډې ټول ولس نن د طالبانو د حاکمیت لاندې دي او طالبان خپل جلب زارم پش کوي خپل تبلیغاتي کارونه مخته پش کوي بیایي او خپل حاکمیت خپل محکمه او خپل څرندوالي او خپل کارونه د ولس په اختیار کې ورکوي نو د حکومت په لاس کې څه دي حکومت په لاس کې صرف دوکانونه دي صرف مارکیټونه دي صرف د دوی اداره چې د ټولو پر دوکانو او پر مارکیټو ده نور اخوا ته دوی تسلط نه لري په ټول هلمند کې او ټول چاردیوالونو ټول هغه ځایونه چې د دولت تاسیسات دي هغه ځینې منطقې د دوی په لاس کې دي نور ولس او ټول د هلمند خلک د طالبانو تر چاړه لاندې دي او د طالبانو تر حاکمیت لاندې دي خو موږ د هلمند خلک د هلمند ولسونه پر ولسمشر باندې دا ژغ کوو چې د هلمند خلکو تاسو ته رایه درکړی ده تا او ډاکټر صاحب عبدالله ته رایه درکړی ده د هلمند پر خلکو باندې زړه وسوځي زموږ هغه سیاسي چې په یو رخشه کې د جنګ د بیرې څخه لشکرګاه ښار ته راانتقالېدلې او دوی راتلي هغه د یو مین د امله په شهادت ورسېدلې زموږ هغه زموږ یو خور چې بچی په نس کې و هغه بچی هم ورسره په شهادت ورسېدی دا هم ټوک ټوک سول او د دې کورنۍ نه غیر ټوله په شهادت ورسېدل او ځینې سیمې په ګروپ شش کې چې زموږ هغه کورنۍ ملکي وګړي چې زموږ د اردوی ملي هغه قوانونه یا زموږ د نظامیان قوانونه په کور کې مشتل 14 نفره ملکي شهیدان موږ لرو او ځینې هغه نور سیمې چې د طالبانو د خوا څخه خارې او د کور راوځي په شهادت رسېږي د هلمند خلک اوس په ډېر سخت حالات کې قرار لري او د هلمند په هر هدیره کې دا اوس فعلا کار شروع دی او په هغه هدیره کې مړي پټېږي او په هغه هدیره کې ځوانان پټېږي او په هغه هدیره کې ماشومان او ښځې زموږ خوندې او مندې پټېږي او په هر ماجد کې هلته پاتې دي په هر ما هلته خوشحالي ګرځره په هلمند کې نشته بس غم دی ټوله اوس دغه ته منتظر دي دوکانداران خپل غوټه ټوله کړې ده چې ماخستان لشکرګاه سکوت نیسي زما شام به ویسي هغه څوک چې په ځان کې نه کشه کېدی هغه بېچاره ماریان دی چې ایلهی فضل کوه که طالبانو ښار ونیو سار بند دروازه راوټکي ما به مړ کړي ټول ښار په تشویش کې دی ټول لشکرګاه په تشویش کې دی تهدید لاندې ده تر لشکرګاه در جدي تهدید لاندې ده او لشکرګاه په سخت حالات کې ده د لشکرګاه هغه اصلي او هغه اصلي دغه ته چې زموږ خلک ضرورت لري هغه ولسمشر د زموږ د خلکو په اختیار کې نه دی ورکړي زموږ خلک د ولسمشر سره ډېر ګیله مند دي د افغانستان په تاریخ کې دغسې خونخواره او دغسې ډېر شهیدان او دغسې فساد او دغسې ناخوالي او دغسې رنګزرتیاوې بېزتیاوې ستړیاوې چې زموږ د ولس سره کېږي د دې ولسمشر په وخت کې شوي دي په هېڅ ولسمشر کې د ببرکې نور محمد ترکي او هغه څه پسې راځه د ډاکټر صاحب نجیب راځه چې هر څه رئیس جمهوران چې زما په یادېږي خو داسې ولسمشر زموږ په تاریخ کې نه دی راغلی لکه جناب اشرف غني
دای د خپل د درو ورګانونو څخه پښتنه وکړي چې زه د شواروزو څو شهیدان لرم. دغه شهیدانی شي، دغه ځوانان دي، دا یا د اتلس کالو دي یا د پنځه ویشت کالو دي، دېرش کلن نانسته پکښې کې. دغه ناموس لري، دغه مور لري، دغه خور لري، دغه اولاد لري. جناب ولسمشر، زما د افغانستان پر ولس باندې زړه وسوځه. ستا دوه بچیان ته لري، زه یوه خبره، ستا دوه بچیان لري په خارج کې دې کښېنولي دي. ستا هغه وزیران، ځینې وزیران، ستا هغه مینان، ستا هغه مشاورین، ستا هغه والیان، ستا هغه مربوطه خلک، ټولو خپل بچیان یا په دوبۍ کښېنولي دي، یا په هند کې، یا په خارج کې، یا په امریکا او په لندن کښېنولي دي. هلته خپل عصري زده کړې هم کوي، او دلته خپل غوټې هم راټولوي، دلته رشوت هم اخي، دلته روپۍ هم اخي. سبا به زه خپل د ولس سره، موږ ولس به درته پاتې یو، او موږ به درته اوسېږو. هر ټولو ته موږ دا هر چا ته وایو چې د افغانستان په غم کې شریک نه وي، هغه که اجرایه ریاست، هغه که ریاست جمهوري، هغه که سناتوري، هغه که وکیل، هغه که والي، که وزیر، چې د ده بچی، د ده کورنۍ په امریکا کې، یا په لندن کې، یا په روسیه کې، یا په نور خارجي هیوادونو کې هلته تربیه کېږي، او زما د خوار او غریب بچي بچیان دلته په شهادت رسېږي. زما هغه پیلغانې چې د تازه یې واده کړی، یوه میاشت یا دوې میاشت کېږي، هغه پیلغه کونډه پاتې کېږي، یا د یوه میاشت کوزدي کېږي، هغه کونډه د پلار په کور کې پاتې کېږي، یا هغه مور چې خپل زوی خپل د ځیګر په شیدو په د اتلس کاله خواریو تکلیفونو زحمتونو ورسره ایستلي دي، هغه مور بې زوی کېږي. جناب ولسمشره، ته خپل پر ځان باندې، د خپل په زړه باندې لاس کښېنه. که چېرې ستا اولاد په افغانستان کې وای، او پرون په ناوه کې وای، او ما تا ته ویلي وای چې دا ستا زوی پلانکی غني دي په ناوه کې ناست دی، ولسمشره، وزیرانو راسه چې کومک، وزیر داخله، وزیر دفاع، امنیتي ملي رئیس به دې خپله تایرې ته خېژي، ولې وای چې ورشي د رایو ولسوالۍ ته زما زوی را وباسي. اوس بحث دا ده چې ولسمشره چې دغه د بل اولاد تا نه وباسه شریک کړي دي. بالاخره دا خو اوس نه ده چې هلمند جګړه ده، دا خو شپږ میاشت شوې، یو کال شوې چې دا جګړه روانه ده، او تاسو خبره باندې دا خلک شهیدانیږي او د جګړې قرباني اخلي. د مرکزی حکومت توجه نه کوي، او که هلته وس نور نه رسېږي، نور طاقت خلاص شوی. په هلمند کې ما مخکې درته وویل چې د ولس جګړه ده اوس. هلته طالبان چې پنځوس راځي، سبا سار پنځه سوه دي. هلته چې شل نفر طالبان راځي، دا بل سار دوه سوه نفره دي. هلته خلک بېکاره دي، دا حکومت یې په خپل په نظام کې نه پرېږدي. زموږ هغه خلک چې د لیسانس فارغ کېږي، یا ماشتري اخي، یا دکتورا اخي، یا د دولسمه فارغېږي، هغه د دې محترم مشرف غني د خوا څخه ځای نه ورکول کېږي. اوس که چیرې په حکومت کې ځای غواړي، یا به د پنشیر کېږي، یا به د لوګر کېږي، یا به کوچۍ کېږي، یا مزی به کېږي. په کوچۍ کې ما مزی، او د لوګر ډېر بېچارهګان دي، هغه خپله بغارې وي چې زموږ مځکې اوسرۍ نه راونړول، خو اشرف غني موږ ځان ته نه پرېږدي. د ټولو د لوګر د خلکو زه احترام لرم، خو صرف هغه مزو کې هم ښه خلک شته، د هغو هم احترام لرم. خو دا رئیس جمهور چې دی، یا بیا د ده سره په خارج کې هلته په هوټل کار کړی، یا بیا هلته په نورو سماورو کې کار کړی، یا بیا هلته د ده سره په پوهنتون کې هلته وظیفه په خارج کې اجرا کړي، هغه ته نن وظیفه پیدا کېږي. او هغه چاته چې د دې افغانستان د ساتنې دپاره یې خپل سار قرباني کړی دی، خپل بچیان یې قرباني کړي دي، پلار یې قرباني کړی دی، د دغه سرو لشکرو د یرغل په وخت کې، د کوپارو انګریزانو د یرغل په وخت کې دلته پاته، او د هغو نن قدر نشته. او دا پنځوس فیصده متبقي حکومت ټولو ته زه ګوره، زه ولسمشر باندې هم دا غږ کوم، په ریاست اجرایه باندې هم دا غږ کوم چې نور ستاسو وخت اوبه وړې دي، نور ستاسو وخت اوبه وړې دي، نور زه د افغانستان پر ولس باندې دا غږ کوم. تاسو خپل تاریخ وګورئ، دغوني ځوانان، دغوني خلک، دغوني فساد، دغوني رشوت، دغوني بې امنیتي، دغوني بد اخلاقي د کوم رئیس جمهور په وخت کې تېره شوې ده. اوس ټوله غاړې مه بندوئ، خدای وزور کوي، خدای ته مخکې وروره، بنده ته شا کوي چې د کوم رئیس جمهور په وخت کې دغسې ناخوالې پېښ شوي دي، لکه نن دا د وحدت ملي په حکومت چې دا بحث مو له دوی سره کړی ده، یا له وزیرانو سره مو دا خبرې کړې. دا ولسمشر خو ما مخکې درته وویل چې دا ولسمشر پرون ما د ده سره ویلي دي چې په ناوه او په هلمند کې د مشکلات دا ویلی چې زه د هلمند مشکل یم، زه بده نه یم. نو چې ته بده نه یې، زما خلک څنګه به شهادت رسېږي؟ زما خلکو ته ولې تازه نه پسې خلک ورونه رسېدل؟ چې نیسیې کولی ولسمشره، چې زما د خلکو ژوند نسیې ژغورلی ولسمشره، چې زما په جلال آباد کې خلک مري، زما په فاریاب ولایت کې خلک مري، زما په کندوز کې خلک مري، زما په روزګان کې خلک مري، په فراه کې خلک مري، په هلمند کې مري، په هر ولایت کې مري. ته په کوم وخت کې زما خلکو ته لاس ورکوې؟ په هغه وخت کې چې ته ارګ ته تللې، خو اواز یې درېدلې و، نارې دې ولې چې هلی راووځي، بدلون دی، بدلون دی، زما سره کومک وکړي، ما ته رایه راکړي، زه به تا و څه وکړل، تا و څه وکړل؟ تا هغه خلک مقرره کوې، ګوره تا هغه خلک مقرره کوې چې هغه مطلقا خپل لمونځ یې نه ایزده،
خپل کلمه نه زده او دته واشت لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه او دا پنځه کلمه او تخپل منځ ماته پراتیر کدا او خپل منځ نه زده خو بیا مغه ست دا وسري ما یک د یلمن خلق ندر شیم دا په مطلق نه ټول افغانستان پر وزت منځ افغان په دال د پیلمن کې د ټولو د یلمن چارواک چې رسولي دی هغه ټول مسلکی خلق دی او دغه ارسل منځونه مز دادي شکر دی په منځم ولاد دا جمله خبره ده ته وکړه د مینه دغه چا سره ډیره ده چې هغه ځینی خلق او د رئیس المزنین تاسو نه بس بل خاطر لار نشي زه خبره کوم دا خبره زه پر کوم زموږ هغه وزیران چې بیا پکښې کې اوس چې مجاهدین دي او تکلیفونه او زحمتونه یې ستلي د افغانستان د ساتنې دپاره یا هغه جنرالان چې په وزارت داخلي کې دي په وزارت دفاع کې دي په امنیت ملي کې دي په ورګانې معال کې دي چې هغه د ولس سره مینه لري د خلکو سره مینه لري د خاورې سره مینه لري موږ د هغوی حمایه کوو د هغو تر شا ولاړ یو خو د هغه سړي د حمایه نه کوو چې هغه په شرابو کې نشه دی هغه ماښام شراب خوري او د ورځې وروره غرق و ترق دی په ناروا او په بد اخلاقي اخته دی بیا دې پرې وزارت په یو معینت په یو ریاست په کښېنولی دي دغه مشکلات ټوله د دغو د عمله پیښ دي نن طالبان چې جنګ کوي ته فکر وکړوولېنومدا ولسمشر خپله پوهېږي ولسمشر خپله پوهېږي چې ته کوم خلک تا ته مهم دی ته چې ته دا نیم ساعت انټرویو چې ته د ده ساخې ته د ده څه کومه پوښتنه کوې زه ستا ته دغه وایم ولسمشره ته خو د آینده وخته پاره قرآن په کوې که زه کاندیدېدله ماته به صندخان راډکوې یو نیمو خلکو ته ټولو ته هم نه وایه هغه چې باور دې نه یې په هغو ته نه وایه هغه چې باوري سړی دي هغه ته وایه چې ما ته به بیا صندخان راډکوې خو زه دا وایم ولسمشر ته دا ژغم کړي زموږ زړه درکړي که اسناد وغوښتل شي بیا مشکله ده ځکه دا انټرویو ولسمشر او هغه کس ځان ته کوي بحث دا ده چې وزیران سره مونږ دا بحث کړی ده له ډاکتر عبدالله سره ګوره چې زه وایم دغه پوښتنه دغه نیم ساعت دغه نیم ساعت چې دی پوښتنه نه کوي دی دا پوښتنه کوي چې دکترا لري ماشتري لري نظامي تجربه لري څه شی لري هغه کوم خلک موږ یې پېژنو چې ده مقرره کړي دي پنځه میاشتې بېرته څرندوالۍ ته معرفي کړي دي ولې معرفي کړي خو ده انټرویو ورسره وکړل موږ څه خبرې د افغانستان ولس په څه شي خبر دی چې تا دغه انټرویو د څه ستا او ده د مابین څه خبرې پېښ شوي دي آیا تاسو کومې خبرې زده کړي دي د انټرویو په وخت کې دا نو یو خبر نه ته خبر نه زه خبر نه د افغانستان افغانستان ولې د یو هغه سره زله خبر دی د ته باید موږ وایې تاسو کم څه زله ویل ولې دا وس څو کوم اندالانه مقرره کړی دی بته سره دوالې ته ماری پکړي دي دوی و درې میاشه بعد بل ته هغه ماری پی سی ولې ستا غشتنه نه ومنلې ستا خبرې نه ومنلې غیر کارن کارونه وکړله اول پلا تاسو انټرویو نه خپل ته په پونس ولې ستا څه کم شانتیر کړ خو وس موږ یو خبر دا وای چې ولس مشره د افغانستان ولس د افغانستان خلک د ځان ملي کوي وس مشتا بدل کته شیه که بعد یک شکار که یک غلط کار که یک بد کار که د افغانستان خلکو پر تا باندې مصرف کړی دي او د وعدت ملي پر حکومت باندې مصرف کړی دي مشتا ستره در کړی ده خو نن مشتا بدل به یا طالب یا دایشی طالب یا دایش دغه عمل مشت معلوم دي چې هغه کم خلک به کم رقم وجلی دي چا پر مینونو باندې کښې نه اوس مشت پنجری اوس مشت باندې مینونه پر وال بزول چا دغه څه کورو په مخ کې مشت پنجری طالبانو په شهادت ورسول د زنګو ماشومان را شهیدان کړ سپنجری را شهیدان کړ دغه حکومت در هغه حکومت ستا حکومت مشت د قبول ور دی خو موږ وایو چې ته اصلاحات راوله جناب ولسمشر ستا یو خبره زه کوم برزم جناب ولسمشر ستا هغه مشاورین چې تا ته سمه مشوره د یو چا پر برابر درکوي هغه ته دغه پوښتنه وکړه چې تا ډالر دنیا اخیستی دي ته قومي شناخت ورسره لرې ته تنظیمي شناخت ورسره لرې ته ولایتي شناخت ورسره لرې ته د څه شناخت ورسره لرې د ښه سړي تا ته دی غیبت کوي خو هغه روپۍ نه یې ورکړي او د غلط سړي تا ته ښه ترجمه کوي ولسمشره موږ تا ته دا وایي چې ته ستا لایقات ستا مسلماني ستا غیرت ستا علیت دا د افغانستان ولس ته معلوم دي نه نه ستا څه ستا مشاورینو ستا خلکو ستا څه ورکړي زموږ د بحث یو هدف دا هم وي چې موږ څه ډول سره هلمند ته توجه وشي څه ډول سره دغه ناوه چې سقوط شوې ده بېرته یې ونیسي څه ډول که خدای مکړه لښکرګاه د سقوط تر تهدید لاندې وي چې دا تهدید له منځه لاړ شي یو مطلب مو له بحثونه دغه وي اوس نو باید څه وشي مثلا تاسو خو اجرایي رئیس ته هم لاسرسی لرئ او ډېر نږدې لاسرسی ورته لرئ وزیرانو ته هم سناتور یاستئ نږدې څخه به مو لیدلي دا خلک ولې توجه نه کوي او څه په کار دي څه ډول سره دغه حالت ته تغیر ورکولی اوس بیا لن دا په کار دي ګوره چې د هلمند جګړه هلته ډېره غټه شوې ده وس د یلمن د ادارې چې وساله ته وجود لري د غو درواک دراغو در وس وتلې اوس اولینه خبره دا ده چې درې سره وزیران کندوز ته او یلمن ته دوی خپل جنرالان او خپل په کار پوه خلک د وزارت داخلي هغه جنرالان چې مجاهدین خلګي او په کار پوه خلګي او د یلمن د خلکو سره مینه او محبت لري لکه د مین ارشاد ماوین سالم اساس او په وزارت دفاع کې ورور یا لوی درسیز یا مردالی مراد او په امنیت ملي کې یو بل داسې پوه خلک دغه خلک باید د جدي هغه تازه نفس خلکو او د خاص کې تو سره
چې هغه باید دواړو ولایتونو ته باید اجل واستوي. اول باید د ولایتونو د سکوت څخه وژغوري. په کندوز کې چې نن کندوز سکوتېږي، ماښام به څو زما سپین ږیري، زما ځوانان، زما د حکومت همکار خلک په شهادت رسېږي. دا کومې خبرې چې کوم، دا زړه د زړه درده کوم چې زما سیاسري، زما ماشومان، زما سپین ږیري، زما ځوانان، زما افسران په شهادت رسېږي. جناب ولسمشره، دا ستا د لاسه، ستا د حمایې دپاره، ستا د کومکو، ستا د انډیوالۍ، ستا د راکمیت دوی هلته غواړي چې هلته جاري وساتي، نن په شهادت رسېږي. موږ وایي چې ته خو اپرباده که تاغه ځای کې چې مشکلات یې، هغه اصلي مشکلات واوره. ته دا مه کوه چې زه درته راځم چې وایم په پلانکي کې دا غلطیا ده، ته د دغه ځای جدي برخور کړه. زه وایم زما خبرې معلومات هم وکړه چې زه د دغه چا سره چې نمایانه د تاخم شخصي اغراض ورسره لرم، که واقعا هم په دې سړي کې دا ملامتیا شته، او که دا ونشي ملامتیا به شي، نو د هلمند راتلونکي ته څنګه ارزو، یا د اقل د راتلونکي څلورویشت ساعت څنګه ارزو؟ د هلمند د راتلونکي څلورویشت ساعته کې که وزارت دفاع، وزارت داخله، امنیت ملي، او خپل ولسمشر یا اجرایه رئیس جدي توجه ورته ونه کړي، او تازه نفس خلک نن شپه وانستي، هلمند به د سخت حالات سره مخامخ شي. او بله خبره دا ده، په هلمند د هلمند ولس اوس د دغه دولت سره جنګېږي. د هلمند ولس ته باید لاس ورکړي، او د هلمند ولس باید راپورته کړي، هغو ته باید قناعت ورکړي چې راسئ وروره، ګردم لا وتړي. او بل ږغ مې د هلمند د ملي شورا پر ټولو استازو، او پر ولایتي شورا پر وکیلانو، او پر مدني فعالانو، او پر جادي شخصیتو باندې، او پر علماو باندې دا ږغ دی چې نور خپل په میانځ کې چې هر څه بې انتفاقي زموږ توس په میانځ کې مخالفینو، د وطن دښمنانو، یا هغه خلکو چې خپل شخصي ګټې په هلمند کې وساتي، هغه زموږ توس په خلاف، زموږ توس په میانځ په درس په راوستلو کې دوی وساتي، راسئ چې نور د هلمند د ساتنګو دپاره ټوله شان هلته شاته پرېږدو، ولاړ شو د هلمند دپاره چنټه وتړو، د هلمند دپاره ملا وتړو، د هلمند روینداګانې، د هلمند سپین ږیري، د هلمند سیاسري، د دې مشکلات څخه وژغورو، او خپل هلمند ته به نجات ورکړو. نه به موږ نن د اشرف غني څه ګیله کوو، نه به د ډاکټر صاحب عبدالله څه ګیله کوو، نه به د وزیر داخله او د وزیر دفاع څه ګیله کوو. خپل به ملا وتړو، د دغه وعدت ملي د حکومت دوی ته به وایي چې هغه کوم شان امکانات ته موږ ضرورت لرو راکړي. نه مو قدرت غواړو، نه مو ولایت غواړو، نه مو قمنداني غواړو، نه مو ریاست غواړو. پر دې دنیا به جناب ولسمشر ستا هېڅشی موږ نه غواړو. موږ څه شي غواړو؟ ولسمشر دا موږ پر تاک باندې حق لرو چې زما ولس راته وژغوري، زما د ولس ژوند راته وژغوري. هېڅ شی د زموږ نه دی په کار. دا وسپي الان هغه سیاستونه چې موږ ته جنګونه ولیدي، او دغه په بغارو چې زما زوی شي څو زما زوی ماسره دی، پر لحاظ خدای خپل ډوډۍ راڅه پاته ده. په خوشحالۍ ګوله م نه ده خوړلې. غم دی، تکلیف دی، زحمت دی، د شهید زیری دی، د زخمي زیری دی، د ماسره زیری دی، د بې ځایه سوو زیری دی. په دغسې حالات کې اوس موږ پې الان قرار لرو. سلامت اوسئ. حاجي محمد هاشم الکوزی د هلمند د خلکو استازی په مشرانو جرګه کې کور ودان چې بحث کوه. سیرا سره قدرمنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا مننه کوو. بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مو له عمل شي.